دا په 100 روپۍ اخیستې دا کالي پښې کومه پښې ای ګړ دې ته واړه ته لاش کارا که پر لاش چیز جوړ کړی دی پسه راولې اور سارو ماشاءالله ښه ښایسته خوندور کالي اغوستي دی کوم طرز کالي دی اغوستي دي سارو څه وایه دی په 100 روپۍ واخیست دی په 100 روپۍ اخیستې دا کالي څه 4.5 ای څنګه ښایسته کار هم پر سوی دی دا ته کوم کالي وایي اناګۍ کالي ته داسې کې ولاړه سه دا کالي ولاړه سه وزبر ته کې راسه ماشاءالله اناګۍ دا درال ساراګۍ که اناګۍ ته ساراګۍ یې که اناګۍ یې سارو نه بیایي حبیب وایي وایي دی نه بیایي څه شي پښې کومه پښې ورسه موټر کلي راواخله زوال ورسه موټر کلي راواخله ښه خبره داسې ده چې حبیب دا د کلي راوړلې حبیب وایي چکر راکه نو اختر دویمه ورځ ده عیسی خپلوان کورونه پاته دي زه به هلته دویم بوځم مبارکي به هم هلته ورکړم سارو هم دا ده زویا یې وروره پر ما ټاله ده زویا وایي ما هم بوځه زویا بیایي حبیبه زویا ها سارو بیایي که زویا یو راوښه دا بیایي که زویا ته ځې زویا زویا بیا په خپله دنیا کې ورکه ده زویا ته پاپړ ورک بس درځه موټر سټارټ که درځه زه بس زه ورس موټر کښېن یال کومې پیسې شله خیر اکا زوی دا دې پیسې راکړلې خو ګرده دی زاړه نوټونه دي بس سر مه خلاصوئ مبارکي د حبیبه ته څو مبارکي په دا کې اخلې 100 روپۍ ته کې غواړې ای ګړ دې ته غواړې حبیبه ته نه غواړې حبیب ډېر ښه سړی دی سارو سیده سارو ګرده پیسې راسه واخیستلې سارو ډېره بدماشه ده وایي زه په دا باندې مډمې اخلم حبیبه رښتیا دا مډمې په اخلې څو مډمې په اخلې راسه ته راسه دی چې دی د ادراباتې راسه نو دا د توی دواړه راسې راس ته هم راس دا د ادراباتې په ادرابات کې زما ویلاګونه دواړه ګورې ته لاش کارا که پر لاش چیز جوړ کړی دی ای لاس یې سور کړی دی دا د ادرابات مینهوالان چې زما ده موټر در اخلم را پیسې را نور هم را رایه څه به کوې ته چیش څه ووایه پسه راولې په پیسو باندې بس دا پیسې به ګلاب ته ورکړې ورته یو پسه راکړه صحیح دی سارو ګلاب ته ورته دا پیسې واخله یو کوچنی د پسه بچی راکړه ښه دی ښه ته ودرې زما کاله به هم ورسه موږ خدای د خیره د ماما کره رالو وربسو وروره د اختر مبارکي به ورکړو سارو دا خو یې تیب خو پرون د موله راغلې وه ساوه چیش غواړې تیتې هلته ماما کره ده درځه داسې په دا ګیټ باندې دی درځه ماما کره به ورسو مبارکي به ورکړو وروره ډېر ټیم کې د ماما کره نه یم راغلی درځه راځه تیتې ولاړه هغه والوتله ده بیا وروره دلته کوتره ناست هغه یې ویلله اوس وایي زه تیتې غواړم درځه ماما کره درځه